د غزل مطلب کومه چې د ستړي ژوند او د ارمان دا کیسه چاته وکړم د ستړي ژوند او د ارمان دا کیسه چاته وکړم د دې ریخي ګریوان دا کیسه چاته وکړم ډېره مننه د ستړي ژوند او د ارمان دا کیسه چاته وکړم د دې ریخي ګریوان دا کیسه چاته وکړم مننه او شعر دی چې مې راټول کړي او په یو وجود کې ساه واخلم چې مې راټول کړي او په یو وجود کې ساه واخلم وخت د خپل ویشنلي ځان دا کیسه چاته وکړم ډېره مننه چې مې راټول کړي او په یو وجود کې ساه واخلم وخت د خپل ویشنلي ځان دا کیسه چاته وکړم مننه او شعر دی چې د امیدونو د لمر سترګه پرې راونښته د امیدونو د نور سترګه پرې راونښته د خپلې برخې د اسمان دا کیسه چاته وکړم مننه د امیدونو د نور سترګه پرې راونښته د خپلې برخې د اسمان دا کیسه چاته وکړم او شعر دی چې پې زما او زه د خیال د دایرې نه وځي چې پې زما او زه د خیال د دایرې نه وځي زه د دې دور د انسان دا کیسه چاته وکړم ډېره مننه چې پې زما او زه د خیال د دایرې نه وځي زه د دې دور د انسان دا کیسه چاته وکړم او مننه او شعر دی چې د بې رهبره او د خپله ناخبره منزل د بې رهبره او د خپله ناخبره منزل پښتنو ستاسو د کاروان دا کیسه چاته وکړم د بې رهبره او د خپله ناخبره منزل پښتنو ستاسو د کاروان دا کیسه چاته وکړم مننه او شعر دی چې مخ یې د زلفو د ولکې نه بهر نشي وتی مخ یې د زلفو د ولکې نه بهر نشي وتی د دې کشمیر او هندوستان دا کیسه چاته وکړم مننه مخ یې د زلفو د ولکې نه بهر نشي وتی د دې کشمیر او هندوستان دا کیسه چاته وکړم او مقتاز ده چې مینه کې دو ته خړوبې له سره دو نه وایي مینه کې دو ته خړوبې له سره دو نه وایي د حمایت د سود او زیان دا کیسه چاته وکړم مینه کې دو ته خړوبې مینه کې دو ته خړوبې له سره دو نه وایي د حمایت د سود او زیان دا کیسه چاته وکړم ډېره مننه